نو میجر دی وزیرستان پولیس چی دی ڈی جی صاحب او دی ڈی پی او صاحب ڈائریکشن بند دی منشیات خلاف چ داوی دی منشیات فیروش خلاف یو کریک ڈاون می شری کڑای دی زخپل کا اس میرانشاہ تر غلای نوای پوسٹنگ می ایز ای سی چو میرانشاہ شوی دی تقریبا دو میشتی شی پدا کے دار ڈائریکشن بھی استعمال شوی دی میجو دی منشیات خلاف دیر برفور کمپین شری کڑای دی او ان شاء اللہ دیغه سرغنہ چ میج دی اغه گرفتار کڑی دی پدا کے مو سرا ایس ایچ او شوا چدای اغا موجود دی د یغه چکیم کسون دی او میج سرا رائټ سائیڈ باندې انویسټیګیشن افسر محمد نواز صاحب موجود دی نو میج یو اسب زدا گرفتار کړای دی د 4 سے 5 کیلو چارس تھی او بل یو میج حکیم الله گرفتار کړای دی چې یغ سرا ہینڈ گرنیټ وی او شک په بنیاد باندې چې دا میج گرفتار کړ چې دا سرنګ صورت حال دی زکه جدا ویزی خو یو د منشیات ول مسئلے نه دی نه مسئلے اشتا او بل غفران دی اغا سکنا خوځیای در په خیل دغه سره 4 گرفتار شوی دی نو دغه مطلب دا شو چې میج د 4 سے خلاف په نارت وزیرستان کې بھرپور کمپین شری کړای دی او ان شاء الله دا خري شروعات دی دغه نه بعد میج دا سوی چې مسلسل دریمی میج خپل سورسز قائمولې کوشش کی او ان شاء الله میجو کوشش کی چې زر نظر وزیرستان د منشیات دلانت نه پاک کی.